إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السؤالات والجوابات يونوي نشست الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر شروكو أو بديك و کوشش کو چې کم سوالونه شوی دی د هغې جوابونه پوره ورکو. اولنی سوال په دې نشست کې هغه یو ورور کړی دی چې یو سړی قرآن یاد کی، نو کله چې دی مړ شي او قبر کې خښ کی، نو آیا چینجی د ده د جسم خوري او که نه؟ الجواب وبالله التوفیق، په صحیح بخاری او صحیح مسلم کې دا حدیث دی، د ابو هریره رضی الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم وي كل ابن آدم يأكله التراب إلا عجب الذنب منه خلق وفيه يركب. دي حديث كي رسول صلى الله عليه وسلم عام خبره كده چه هر دا آدم بچه چه كلا مرشي نو خاوري چه ده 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 بدن خوري إلا آغا دوكي چه كم بالکل دم لا ده ده دوكي آخره نهي سدا دغ معموله هونتو كه دوكي ده پاتي كي ده نخوري كي دغي چه ده انسان ده پیدایش هم ده دغي نشوه ده او ده دغي نبه الله سبحانه وتعالى بدوين پر رپاسه. نو دی حدیث نا خدا واضح شو چی طول دا آدم بچی طول استثناء صرف دا پیغمبران دا پار راغلی، لیکن امام ابو داود رحم اللہ و حدیث روڑے پاگی کی دی چی ان اللہ عز و جل حرم علی الارض اجساد الانبیاء، اللہ سبحانه وتعالی پزمک بندی دا پیغمبرانو بدنون حرم کری. نو پیغمبران نخوری کی او دیسی کی دیشی کرامتن چه اللہ سبحانه وتعالی یو دیندار سڑے اغا دیسی وسعتی نیک سڑے شہیدی چیز مکد اغا دا بدن و نخوری کرامتن دیسی کی دیشی خدا لازم ندا چی دا هر نیک سڑی دا پارا با دیسی کی او دیده عوامو دا سوچتے چی او سڑے نیکی نو لازم با دا خبر با لازمی چی جسم با دن خوری کی او دا غلط سوچتے. او شیخ ابن عثیمین رحم اللہ نا یو سوال شیع او دا غشان ناغس ناشنا خبر با جواب کیو کرا شیخ ہوتے وی اہم خبر دادا چی او سڑی تا با قبر کی نعمتو نمیلاوش که جسم باقی پاتی شوی او که نی پاتی شوی، یو سڑی ده جسم خوری شو اللہ سبحانه وتعالی ولی نعمتو نور کردی او جنتی ور کردی، دا اهم خبره. پا دی برین خطنی دی پا کار جسم پاتی شو روغ ده و که روغ ندی. او روایت تی امام فاکیه رحمه اللہ روڑه، امام ابن حزم ام روڑه وی کل چی عبدالله بن الزبیر رضی اللہ عنہما حجاج بن یوسف قتل کو شہیدی کو او بیئی
ټوکړي ټوکړي کړو او دا غوخه ول زړند کړي و نو یاغه دا غوخه ول زړند کړي و په دغه ټیم کې دغه راغی دا عبد الله بن عمر رضی الله عنهم. عبد الله بن عمر چې راغی نو اسماء بنت ابو بکر ولیده. اسماء بنت ابو بکر د عبد الله بن زبیر مور هغه جړل نو عبد الله بن عمر په غیب سي خواته ورغه ورته وی ان هذه الجثث ليست بشيء وانما الارواح عند الله تعالى فاتق الله وعليك بالصبر. ودا جسمنا دا سدو مغټه خبره نه لوي اصل شي روح دي چې الله سبحانه وتعالى جنت ورکی وسړي ته نو نصيحتي وکړه اسماء رضی الله عنها او ته خیر دې کې ستاسو زوی جسمه ټوکري ټوکري کړي واصل شي سره چې الله ول جنت ورکی نو ظاهره کې دې بدن ته ګوره کده خوري شي او ټوکري ټوکري شي هیڅ خبره نه. بنیادی مسله دا ده چې دې په امتحان کې کامیاب شوی دې او کنه. دا بنیادی مسله. حاصل دې جواب ده شو چې د قران یا دول او حافظ د قران دې اوچت انسان دی او د الله سبحانه وتعالى په ملګرو کې دی. خود دې سمون جزم نشو کولای پخه خبره نشو کولای کده مړ شونو د دې جسم باندې خوري کی دې پخه خبره نشو کولای ځکه چې په دې باندې دلیل پینشتي. والله اعلم. دا غینه باید یو خور سوال کړی چې یو زنانه ده کله چې د حیز بیماری دغه ختم شي نو بیا په هغه باندې د استحاضیه غوی نه راځي او تقریبا پوره میاشت پیدا وینه یې او یو هلک راشي دا جنۍ غواړي نو دا خبره عیب دی بیانولی پکار دی یعنی په جسم کې دا یو عیب ګڼلی کیږي او که نه وایي چې په جسم کې دا یو عیب ګڼلی کیږي او که نه او دغه کس ته یې ویل ضروري دي کوم چې دا جنۍ غواړي. الجواب بالله التوفیق چې اول خو حیز او استحاضه کې دا فرق یاد ساتئ چې حیز وینه هغه وینه چې هغه د دې رحم نه دننه نه راځي او د استحاضه وینه د رګ وینه ده دې دواړو کې دا فرق دی نو دا عامه بیماري ده استحاضه دا وینه او یو نیم زنانه باندې دایي په میاشتو بس پکې دي چې په کلونو پورې وینه راځي او د دې سره په زنانه باندې روژه او موز دا نه بندي او خاوند ورسره کوروالی هم کولی شي. خو دلته چې کوم سوال شوی دی چې آیا د دې هلک خبرول لازم دي دا خبره یې ساتي چې هر هغه خبره چې د هغې د لاسه د ښځې او د خاوند تعلق خرابیږي او د نکاح چې کوم مقصد دی هغه مقصد پرې نه پوره کیږي نو د دې بیانول لازم دي که هلک کوروالی او که جنۍ کوروالی. په هلک کې چې عیب وي نو وایي به جنۍ کوروالی ته چې ګوره هلک کې دا مسله شتي جنۍ کوروالی به وایي چې جنۍ کې دا مسله دا شتي. امام ابن القیم رحمه الله په خپل کتاب زاد المعاد کې دا خبره کړې ده ناشنا خبره کړې وي رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سړي ته دا ویلي دي چې هغه سامان خرڅوي او عیب یې پټ کړی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا عیب راښکاره کړ. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ډیری باندې تیر شو پای کې لاس ورننه ویستو نو لاندې لونه او لپاسه وچ دی. رسول سما کستی داس دی یا رسول الله صابت السما باران پیشو رسول سما دی دغه لون برکه کنه دو کومور کو عیب رخ کارک نو د عیب رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی په سامان کې عیب یغه رخ کارک نو چې انسان کې عیب یغه بسنګ نه رخ کارک. او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې فاطمه بنت قیس رضی الله عنها راغلی و او یا رسول الله مالا مشوره دن اخلم دو کسان نغری دماغ واری یو معاویه رضی اللہ عنہ نغلی دویم ابو الجهم رضی اللہ عنہ نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاویه فصعلو کلا مال له غریب دی مال وسر نشتی و اما ابو جهم او هرچ ابو جهم دی فلا یضو عصاو عن عتقه ناخد او گین چوکن کزی یعنی خزی وحی او یه مطلب داری چی سپر ریری کئی په کور کې خو هغه نه وي په مخه بهاري نو رسول صلی الله علیه وسلم دې ځکه هغه خبره خو واضحه وکړه
اگر کم معاویه و ابو جهم د دوه صحابه دي او چته انسانان دي او رسول صلی الله علیه خبرو کی دا واده مساله معاویه غریب دي ابو جهم یا په سفر یې همیشه او یا د چی خزی وهی نو دغه شان چې څوک نکاله راشي ستا کور ته خور لور د غواړي سپا خبرو ته وک او الکلم بکار د چی خپل طرف نه سپا خبرو وک بیر ازو دی مسئلے لچی دی زنانہ بین دا بیماری دا دا عیب دے او کنا یو زنانہ بین پا مخ دا وی نئی او دی سوال کی داری چی میاش پی حیز ختم شی میاش پی بیا دا وی نئی بیا حیز را شی بیا پی دا وی نئی نو دا عیب دے دا جسم کی نقصان دے زکر چی دی دلہ سب خاون تنگی او دا وی نئی پا حالات کی چی خاون دا خیز را کروالے کی نا آغشان فائدہ او خوند در نور کی کم چی روغی زنانن حاصلی دا پا آغا وقت کی ویل پا کاری چی کل دی زنان دا پتی چی دی علاج نکی او کو تا پتی چی دی علاج کی نو بے خبرول ندی لازم خبرول بیا ضروری ندی ولی چی دی پتی چی دی علاج آغا کی او چی دا پتی چی دی مسئلی علاج نکی او زبا ڈاکٹران پسی تلیم نو خس پا خبری داول نو کی چی جنی خطا سغواری خواغی تا دا مشکل شتی واللہ عالم دا غینا بعد یہ رور سوال کردے چی ولی دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نم پا قرآن کی یاد شدے او دا موسیٰ علیہ السلام دا مور ندی را غلی او دا نورو پیغمبرانو دا پلارانو دا میاندو نمونو نی را غلی او صفحہ ایددہ چی اللہ سبحانہ وتعالی دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نم ذکر کردے الجواب اولنی خبر دادا چه قرآن اکثر زینو کی نومونو لترجینو ورکی دی انسانانو واقعی ذکر کیزی که چه پاغی کی هدف و مقصدی و قرآن کی دیشی دیر زینو کی واقعات را غیری چلتا اللہ سبحانه وتعالی نوم نده ذکر کرده مقصد اغت تدبوری بدی قصه کی سوچ و فکر کولی او دا غینا حکم پی جندی او فائده رو استتی و نوم تا سی زورت نیشتی و نوم سا غالباً دا نوم دو مغتا فائدم نی دویم مسئلہ دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نوم دا با قرآن کرا غلی لگا سنگ چا اللہ سعادل با سورت الانعام کیولی و اید قال ابراہیم لیبیه آزر کلی چا خب پلار تو آزر تا پا دی که دو حکمتون دی والعلم عند اللہ اولنی حکمت دا مکی مشرکینو با دا دعوه کولا چی من دا چا پلاریو ابراہیم علیہ السلام ناغوی دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار پی جندو ازر دا معروف و طول عربو کی چی دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نمسو ازرو نو ذکر قرآن اغا ذکر کو ذکر چی مشہور دا پا عربو کی وی دا آغا ابراہیم علیہ السلام تذکر زکو ما چی سو زوی دا چا دے زوی دا ازر دیتا سوی پی جنے دویم حکمت دا ابراہیم علیہ السلام دا خپل پلار سر دیر بحثون را غیری پلار تے ہوئے قال لی ابیه و قومه قوم تے ہوئے یا ابتی اے پلار پر دیر زینو کی دا واقع را غیری اللہ را خکارکو چی دا دپا دی دعوت کی غٹ رکاوٹ و غٹ دشمن اگر سوک دے اگر دا پلار دے نو زڑک کی گی چی دا پلار بسنو مو گو رے لیکن چی ہر ذکر اللہ دا ابراہیم علیہ السلام واقع ذکر کئی نو دا پکی ذکر کئی چی غٹ دشمنی سوکو اگر پلارو نو زڑک کی گی چی وس زڑوی چی دا پلار دا دا نوم معلوم شوئے نو ذکر اللہ سبحانہ وتعالی اگر دا پلار اگر نوم ذکر کو والعلم عند اللہ او یو نصیحت دے رور تا او طول مسلمانان دا غدا چی دا اللہ سبحانہ وتعالی سر معاملہ دا ادب معاملہ پکارد او دیسی سوال کون چی ولی اللہ دیسی کری دا غلط سوال دے بلکہ سوال دیسی پکارد دے چی سح حکمت تے پا دیکھے اللہ سبحانہ وتعالی چی سکار کئی لیکن اللہ دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نوم ذکر کردے دا نور پیغمبران و غنی دا ذکر کردے و پا دی که حکمتون ری اللہ بغیر دا حکمت و دا فائدین او کار نک او دوی مدہ دا چی لا یسألو عما یفعل و هم یسألون اللہ نسکتا پوس نیجی کولو چی ولی دا کار کردے
نو ادب د الله سره غادب داري کته سوال کین وکا خودی سے چې د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم ذکر شوی دی د نورو پیغمبرانو د پلارانو نوم نه ذکر شوی د دې سوجه د اوسه حکمت دی خودی سی ویل چې الله ولی د نورو د نه ذکر کړي ولی الله سب د زړه ذکر کړي نو دا د ادب خبرې نه دی الله سره ادب پکار چې الله دې به موږ کې پیدا کړي والله اعلم دا غیر نه باید یو ورور سوال کړی دی چې د حوا بیبي د آدم علیه السلام بیبي د دې څو بچي پیدا شوي او بعض خلک وایي چې و سل بچي په یو ځای پیدا شوي دا خبره صحیح ده که نه الجواب اول دا خبره ساتي ټولو وروڼو خویندو ته موږ دا وایو داسې ته پوښتنه کوي چې د هغې څه فایدې اوس دا ډېر بکې داسې دي چې هغه ته د خپل مونځ پته نشتي د اودس پته ورته نشتي د زکات د روجې د حج او د عمرې د معاملاتو پته نشتي خو په دې دغه کې پروت دی چې د حوا څو بچي پیدا شوي که دا موږ ته پته ولګي نه څه فایده راکوي او که پته راته هم نه لګي نو څه نقصان پکې نشتي داسې سوال پکار دی چې هغه انسان له فایده ورکوي که دیني او که دنیاوي خو چې یو فایده خو پکې کړه یا دې پکې دیني فایده او یا دې پکې صحیح دنیاوي فایده وي عقیدې مبارک کې تپوس وکړه حلال او حرام مبارک کې تپوس وکړه د ژوند اهم مسلې د هغې مبارک کې تپوس وکړه اوس دا تپوسونه غیر ضروري تپوسونه دي اگر که د عالم کار دی چې دی به جواب ورکوي خو بیا هم عوامو له په کار چې دې سوال وکړي چې د هغې څه فایده وي بعض اهل علم دا خبره ذکر کړی دی چې حوا د آدم علیه السلام نه شپږ شلې پیرې د هغې حمل شوی یو سل شل پیرې شپږ شلې پیرې او په هر پیر له دوه بچي راوړي نو څو بچي شو دوه سوه څلوېښت بچي دي او په هر پیر له د الک او جنې دي شپږ شلې پیرې بچی را وړي او هر پیر له دوه دوه را وړي دو سوه څلوېښت بعض علما وایي چې نه ټول چې د هغې څومره بچي وو هغه څلوېښت وو او د څلوېښت په شلو پیرو کې را وړي نو په هر پیر له دوه بچي شوي الک او جنۍ امام طبري رحم الله وایي هغه هم دغه خبره کوي چې شپږ شلې پیرې بچي را وړي او هر پیر له دوه اولنی بچی چې کومو دغه نومو قابیل او دغه د خور نومو قلیمه ذکر کوي داسې وایي او یا اخرنی چې کوم هلک پیدا شوی وو دغه نوم عبدالمغیث او دغه د خور نومو کوم چې راسره پیدا شوی وو امة المغیث او بیا دا خبره ساتي چې الله سبحانه وتعالی هغوی له اجازت ورکړی وو چې د سحر هلک هغوی د هغه جنۍ سره نکاح کولی شي چې کومه ماسوتن یا ماښام پیدا شوه یا که وروسته پیدا شو خو کولی شي ورسره نکاح او هغه به دغه اولني هغه جنۍ به دغه اولني هلک سره واده کولی شو وایي د دې دپاره الله د اجازت ورکړی وو چې دا نسل د انسانانو ډېر شي والعلم عند الله دا ټولې خبرې چې کوم ذکر کړي دا اکثر د اسرائیلي روایتونه اخیستې شوي خبرې د دې داسې مضبوط سندونه هغه نه وي خو علما یې ذکر کوي داسې بیا دې ورور چې کوم سوال کړی دی چې په یو پیر له سل بچي را وړي دا خو عقل یې نه مني او نقل یې نه مني او نه چې یو عالم دا ذکر کړي خو دا هغه مطلب دې پوه شوی نه دی په دې دا سل بچي به داسې ویلی شي چې سل بچي را وړي نو لازم نه چې سل بچي به په یو پیر له را وړي ضرور په دې خبره به پوه شوی نه نو ځکه دې دا تپوس کوي والله اعلم دا غیر نه باید یو ورور سوال کړی دی چې د یو ښځې خاون مړ شي او دا عدت تیری نو آیا دا د اختر منزل بهر ته تلی شي د کور نه او که نه د خاون چې دی په ښځې باندې ډېر غټ حق وي نو دا خاون چې کله مړ شي
مداخزه سلور میشته ولی سورجی بوده عدت تیره زکی چی معمولی سوک نده مر نو خاون ده خزی ده پر ده دیر اوچت مقام لری پا دغا وقت که ده عدت چی تیره نو ده بغیر ضرورت ده کور نه نوزی لگه سنگ چه رسول سم ده نصیحت کلو فریع بنت مالک أي خاون مرشي ورسول صلى الله عليه وسلم امكثي في بيتك الذي جاء فيه نعي زوجك حتى يبلغ الكتاب أجله ويباغ كور كي كينا شيخ بل عدد بوري كي باكم كور كي جتات دا خاون دا مرك خبر أغر أغره نبيا لدين علماء دا فايدا غستي دا چنشي وته إلا لحاجة أو ضرورة دا حاجة وزورت دا پارو ته حاجة مصطب مطلب يعني بمارة شوا كور كوز بالكل سوك دا سودا رولو نشتي دا غي دا پارا زي دي زوري كار دا پارا وتهش أو دا منزل دا پارا وته دا سزورت نره دا اختر دا منزل دا پارا وته دا زورت نره أو دا فايدا وصله ساته چه خزي دا پارا دا اختر منزد پارا چه غزی ادگاته دا سنت طریقه دا او رسول صلی اللہ علیہ وسلم امر کرو دی زنانو تا چه تا سرازی و دا کمی زنانه سر چه با سادر نو لوبتا بنو برقا بنو آقی با دخپل گاونده این رواق استو اطلا با نو پا دی من رد کول دا جاهلان و خلقو کارد خسی دوم رده چه او خزا عدد تیری دا خواند دا مرک نو دا بغیر زورت نیشوته او دا سو زورت نره اختر منزد اطلا دا زورت نره والله اعلم دا ورور تا پوز کرده چه زمانگ پا علاقه که چه کم جماعت ته نو دا غیب آغا دیوال بانی بلکل مخامخ دو نقشی لگی دیلی پا یو کی دا اللہ نوم لکلے پا بلکی دا رسول صلی اللہ نوم لکلے نو شریعت وی دی بارا کسا ہوئی چی دیش قسم نقشی او یا لکل دا مونس کو ان کو مخیتا زورن کلیشی چرای دلس دا غوی مونس خرابی الجواب دا مکروح دی ہر اغشی پا جماعت کے زورن دول چی دا غی دلس دا منز خوشو اخرا پیگی دا مکروح کارد او پا دی جماعتونو کنن سبا چرا کم ڈیزینون راوتی نو دا دوی غلط طریقہ کئی دیسی نو پا کار جماعت چی سمر سادی دوم رخی رسول سم جماعت بلکو سادو بے ارس دا غلط طریقہ روانا اوز دی خلقو سر پیسی میسی دیری شو نو جماعت چی جوڑی نو بائی کم یو قسم مقابلی کئی چیزا با دیشی جماعت جوڑ کم چاگشن بده چا نئی جوڑ کرنه بده چایی نو بایی که را قسم قسم رنگونه و لیکله و ڈیزینونه بکیه چی پا منزه که سلاو درگی بیدگی تا سوچ زی نو دا مکروح کرده و غلط طریقه ده حدیث که در ازی دا انس بن مالک نا روایت ته چی کان قرام لعائش سترت به جانب بیتی دا عشر ده نصر یو سادرو او اغه د کور په دیو طرف باندې زوړن کله نو رسول سلام چې کله غولې دوه ته وی امیطي عنا قرامك هذا د صدر یا دا کم د غجته زوړن کړه دا پرده د لری کا د ټوکې لری ک ولی فانه لا تزال تصاویره تعرض فی صلاتی دینه نقشه مته په منځ کې ما خوشی خراب وره په کپڑے کې نقشی وی نوی دی نقشی دلاز زمان موز خرابی درشان دی عثمان بن طلحر در روایت تی چی کل رسول سلم کعبیت ورننو تو پا کم موقبانی فتح مکی پا موقبان نو بیچ رویتو نوی ما تیوی چی انی نسیتو ان آمورک ان تخمر القرنین وی باقی که چکم دو خکری زورن دیدی پا کعبه که دن خکری وی دو در سخ کری وی در کم گر ابراهیم علیه السلام چی بی قربانی کری وی در داغی خکری زورن دیدی پا
کعبه کې دنه نو رسول سمې چې مانه ییر شو نو تدې سې کارو کې چې دغه پټې کا فانه ليس ينبغي ان يكون في البيت شيء يشغل المصلي دې څه شی دغه کې نه دی پکار چې راځي دلته د مونږ کوون کې مونږ خراب شي خشوع به ختم شي نو دا صحیح کارونه نه دي په جمعات کې دې څه لیکل کول او دا نقشې ځوړندول او دا په ډیزاینونو سره پکې رنګونه کول دا نه دي پکار دویمه خبره دا یې د ساتي جمعات او که غیر جمعات دا اهمه مسله یې د ساتي د الله نوم لیکل او دا غی سره په خوا کې د رسول سلم نوم لیکل دا نه دي پکار سره چې یو خو یا رسول الله یا محمد خو مونږ ته پته یا محمد دا شرک ته یا رسول الله دا شرک ته خو چې سلی صرف اسی ولی کی الله او محمد ندین ولی من دا دقه ته پوس دا سعودی عرب هیئت کبار العلماء فتوی چې کوم کمیټی ده دا غون شو نو ویله جواب ورکړه وی هذا العمل من الغلو في حق النبي صلى الله عليه وسلم ده رسول صلى الله عليه غلو كولي او ده غبر ابر ولي ده الله سره ده الله ده نوم سره ده پیغمبر نوم نبر ابر كم زيك الله و كم زيك پیغمبر صلى الله عليه وسلم او بيا غدام ولي جي وهذا وسيلة من وسائل الشرك او ده وسيلة ده جي ده شرك دروازه پا آخره كي سكي اكولاوكي نو دا عقیده دا حفاظت تا پار دا خبره دا ساتی چی بغیر دا یانا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر یا ملگو خب بیام دا اللہ سر دا غنم لکل یوزه دا ندی پکار دا فائده دا ساتی او اسلامی دا برکت تا پار برکت دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتا بیداری کی دے برکت پا دی کی نرے چی تا پا گاڑو مانی دا غنم لکلے او یا پا بیٹک دا غنم زوڑن کڑے یا پا دکان کی دی زوڑن کڑے پا دی کی برکت نرے برکت پس کی دے دا رسول اللہ علیہ وسلم پتا بیداری کی دے چی سا اگر کڑی پا اگر بنا عمل کوا چی رسن امان کڑی اگر مکوا دغا اصل برکت تے پا دغی کی برکت پروت تے واللہ اعلم دا ارور سوال کڑی دے چی دا جنت چی کم خزان چی دے کم چوکی دار دے آیا دا غنم رزوان دے الجواب علماء په منځ کې دا خبر مشهور ده چې د جنت چې کوم خزانه چې دا غنوم سره ده رضوان دی خدای نوم په قران کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په صحیح سند سره نه ثابت او درغلی خو هغه بعض ضعیف اثر دی په ضعیف سند سره راغلی او کم صحیح حدیث کې چې کوم ثابت تینو خازن وته ویل شوی او خازن مطلب څه دی خزانچی یا چوکیدار نو ده جنت چی کم خازین ده مشهور ده چی دنم رزوان ده او رزوان ده ده رضا ناغسته شوه ده یعنی ده خلکون اللہ سه ده رازی ده او ده جهنم چی کم ده خزانچی ده غنم خو پا قرآن کرا غلی سنم ده ده مالک ده ده نمول مالک ده ده ملک ناغسته شوه ده یعنی ده طاقت نه یعنی ده مرد طاقتور او زورور ملک تے پا ملائکو کی چیز دن سوک نیشی بچ کے دے او نسوک دے جہنم نواتیش دی طرف تا پاکی اشارہ دا خو پس صحیح مسلم کی چکم حدیث تے پائی کی دادی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چیز با دا قیامت پرو دا جنت دروازی تا ورشم نو فاستفتح زبا وروٹا کم چی ما تا دروازی کلاو کی فیقول الخازن نو خازن بدا ہوئی خازن لگی خزان چی چوکی دا من انت تسوكي زوتن جي محمد صلى الله عليه وسلم اغبوي جي بك امرتو لا افتح لأحد قبلك ومستابو باركي ما تعلوي لجدت بكولاوي او دادنا مخي بچاتا نكولاوي ندي حديث كي سلو سر اغره خازين اغره خدو مرد هاتي علماء ذكر کرده او ضعيف حديثون كم اغره او مشهور ده نو بدي كي دي سختين ده بكار کچاوی چه اغنم رزوان دیو نانی چه منگ پی سختیو کو پا اغنم زی شورو کو اس خبر دینا واللہ اعلم دائی رو سوال کرده چه پا سورت النور که اللہ سبحانه وتعالی وی چه الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات
وی چې پلیتی خزی د پلیتو سړو لپاره وي او پلیت سړی د پلیتی خزو لپاره وي او پاک سړی د پاکو خزو لپاره وي او پاکې خزی د پاکو سړو لپاره وي. نو بیا دا ورور وی چې موږ ډېر داسې لیدلي چې یو سړی نیک عمل وي ښځې فاسقه او فاجره وي او یا یو سړی به فاجر وي فاسق به وي زناکار به وي شراب څکي نشې تماشې کوي او ښځې نیک عمل وي نو څه چل به کوو اوس به څه جواب کوو د دې او دا ډېر ښکلی سوال یې کړی. الجواب په سورة النور کې دغه آیت شته خو د مفسرینو په دې کې اختلاف دی او نږدې تفسیر دی ټولو خبرې یو بل ته نږدې دي. عوامو کې خدا خبره مشهور ده چې پاکې ښځې د پاکو سړو لپاره دي او پاک سړي د پاکو ښځو لپاره دي خو مشهور تفسیر د دې دا نه دی کوم چې جمهور العلما کوي وایي دا پلیتوالی او پاکوالی دا د وینا سره تعلق ساتي. نو مطلب دا شو الخبيثات للخبيثين مطلب ده الكلمات الخبيثات من القول للخبيثين من الرجال پليتي خبري د چا د پاره دي د پليتو سړو د پاره دي او پليت سړي د پليتو خبرو د پاره دي دې مطلب وي ده پاکي خبري د چا د پاره دي د پاکو سړو د پاره دي او پاک سړي د پاکو خبرو د پاره دي. دویم تفسیر دې دی چې دلته مراد کارونه دي پلیت کارونه پلیت سړی کوي او پلیت کارونه د پلیتو سړو لپاره دي او پلیت سړی د پلیتو کارونو لپاره دي. پاک سړی د پاکو کارونو لپاره او پاک کارونه د پاکو سړو لپاره دي. او دریم تفسیر دې دی کوم چې د عوامو په منځ کې مشهور دي چې پاک سړی د پاکو ښځو لپاره او پاکې ښځې د پاکو سړو لپاره دي. بیا به کوم څه اشکال نشتی څنګه به کې اشکال نشتی علما وی که بل پرز دا تفسیری شي دا خیره نه نو چې یو سړی پاک دی او د ښځه پلیته ده او دی راضی دی د ښځې په دې کارونو باندې او د هغې په دې بېدینۍ باندې نو دی ورسره څه شو دی ورسره شریک شو نو دا پلیته اوس د پلیت سره شوه دور سره یې یو خزه د دیندار ده سړی پلیت دی زیناکار دی فاسق دی فاجر دی بیدینه دی او دا خزه د خپل خاوند د دې کار نه منه کوي او په دې راضی ده او دغه سره متفق ده صرف ژوند تېرول مقصد دی نو دا خزم دغه په شان شوه نو اشکال وکې پاتې نه شو. لکه اوس یو سړی دی وریاذ بالله ښه پاک سړی دی په خپله ورته پتره چې زما دا خزه خه خزه نه ده کرداری خه نه دی عادات خه نه دی چلونه خه نه دی بیدینه ده مونځ او دس نه کوي فسق او فجور پکې دی او دی ورته څه نه وایي. نو چې سړی تپوس وي کې راشي موږ ته وایي چې الله خو وایي چې پلیتې ښځې د پلیتو سړو دپاره دا ښځه پلیته ده سړی پاک دی موږ ته وایي نه دا سړی پاک وو خو کله چې دی د ښځې په دې کارونو باندې غلی شو او هغې ته نصیحت هم ونه کړو نو دی د ښځې سره څه شو شریک شو چې شریک شو نو د هغې په شان شو نو دا اشکال ختم شو ورسېږي تاسو به دې ونه کړئ والله اعلم.